د اسرائیل پوځ ادعا کړې چې په برید کې په نښه شوي قوماندان د تېرې شنبې هغه برید کې لاس لرو چې د ګولان په غونډیو کې 12 ماشومان او تنکی ځوانان پکې ووژل شول. د لبنان په مرکز بیروت کې د اسرائیل په حمله کې لږ تر لږه یوه میرمن او 2 ماشومان وژل شوي او لسګونه نور زخمیان دي. حزب الله د چهارشنبې په سهار وویل چې قوماندان فواد شکور په هغه ودانۍ کې و چې 2 ځلې پرې د اسرائیل ډرون حمله وکړه، خو مړی تر اوسه لا نه دی موندلی. مونږ د لومړي وزیر سره د ټولو زیانونو د پلټنې او ارزونې لپاره د لومړني سفر په اړه خبرې کړې دي، په ځانګړې توګه د شهیدانو او ټپیانو په اړه، ځکه چې دا موضوع زموږ لپاره د اندېښنې وړ ده. په عین حال کې په اسرائیل کې د برید نه وروسته چې 12 ماشومان او ځوانان پکې ووژل شول، د یروشلم په لارو کوڅو کې د یېرې هیڅ نښې نښانې نه لیدل کېږي. زه د اسرائیل او حزب الله ترمنځ د وضعیت په اړه ډیره اندېښمنه یم. زه د دوی د ختمولو د وړتیاو په اړه ډیره اندېښنه لرم او زه داسې احساس نه کوم چې حکومت زموږ ساتنه کوي. زه فکر نه کوم چې دوی د خلکو ګټو ته پام کوي. ډېر اسرائیلیان وایي چې په کار د دوی پوځ حزب الله ته سخت ځواب ووایي، حتی که حزب الله په اسرائیلو توغندې هم وتوغوي. که څوک ستاسو کور ته راشي او ستاسو یو ماشوم ووژني، خدای مکړه تاسو به څه کوئ؟ آیا تاسو به کینئ او دا فکر به کوئ چې که ځواب ورکړم نو څه به پېښ شي؟ دا هیڅ معنا نه لري. په دې اړه هیڅ پوښتنه نشته. موږ باید ډېر قوي برید وکړو. دواړو خواوو ته خلک لګیا دي، اوبه او خواړه ذخیره کوي. تېره اونۍ یوه ملګرې زما خوا ته راغلې وه او هغې ما ته وویل چې ته باید د ضرورت وړ شیان ولرې. هغې غوښتل چې ما ته د اوبو کڅوړې واخلي. ما ورته وویل چې زه د ډېرو شیانو د ذخیره کولو لپاره ځای نه لرم. بلې خوا ته په لبنان کې د پولې په اوږدو کې زیاتره بهرنیو هوایي شرکتونو الوتنې ځنډولې دي. د سویلي لبنان اوسیدونکي د خپلو کورونو نه دي وتلي او وایي چې دا تاوتریخوالی به په یوې بشپړې جګړې بدل نه شي. وضعیت ډېر ښه دی او خلک ځي راځي. د اسرائیلي دښمن لخوا د غبرګون ویره شته ده، خو خلک عادي ژوند کوي او هیڅ ویره او فشار نشته دی. د متحده ایالاتو چارواکو په اسرائیلو غږ کړی چې د زغم نه کار واخلي. اسرائیلي شنونکي وایي چې اسرائیل او حزب الله دواړه نه غواړي چې وضعیت د یوې بشپړې کچې جګړې ته ورسیږي. په دواړو هیوادونو کې خلک تمه لري چې وضعیت ښه شي، خو په عین حال کې دوی د کړکیچ زیاتیدو لپاره تیاری هم نیسي. دا و د لینډا ګرډسټین د رپورټ پښتو ژباړه. نظرانه یوسفزی، امریکا غږ.